اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يصور له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله مولانا العظيم زول دخل طرفا شكريا داكو زمون دا تخبئه وان دما درونو دملگرو او امید داده ان شاء الله سبانا بلکه دوست چې کوم دا پروگرام شروع دی زمونږ مې د خوندې په بل تر ازي واړه بلوګ کې سٹال زم دي سودا هم پکې مارکیټ نه تقریبا 30-40% ځانا ریټ باندې ملاويږي خو په خصوص چې نه نو زه تعریف کول غواړم زمونږ د ټکي فورم دا مو ملمنم دا او زمون منتظم هم دا زمونږ اسسټنټ کمشنر صاحب صوبیا ضیا صاحب چې زمونږ سیستم هم دا او زمونږ ای سی تخبی دا هغوی شکریا د خپل طرف هم د خپل ګورنمنټ طرف نه او د خپل عوامو طرف نه چې ډېر دلته مخکې ای سیز راغلي دي او د حکومت طرف نه همیشه دا احکامات دي چې تاسو داسې ګیدرینګز وکړئ خو تا یو انیشیټیو تاسو ستاسو سره ستاسو سینیئر ډپټي کمشنر مردان صاحب واغس ستاسو زه بالکل اپریشیټ کوم د تعریف کو غواړم نن په مردان کې مې یو زبردست پروګرام وشو یو زبردست میچ وشو او اوس په تخبیه کې دا یو فیسټیول دی یو خوشحالي ده موسم بهار یو خوشحالي استاذ شکریا چې د پاکستان تحریک انصاف د صوبایي او د مرکزی حکومت تاسو دلته کې د انتظامی نمائنده او تاسو ته د عوامو د خوشحالۍ او تکلیف دواړو احساس ناو لایک ټو اپریشیټ یو دویم زمونږ سره یو زبردست میلمه دلته ناست دی چې عام طور باندې دا خلک زمونږ په بارډر باندې زمونږ حفاظت کوي او مونږ په دې باندې فخر کوو خو دوی هم زمونږ نه دي همدغشان زمونږ د یو کس رور خور زوی یا پلار وي زمونږ سره زمونږ د مردان د پاک آرمی کمانډر صاحب شهید یونس صاحب تشریف فرما دی او د هغې ملګری دي او زموږ فوج ځوانان راغلي دي تو میں آپ کو یہاں ویلکم کرتا ہوں میں آپ کو آپ مردان کی دھرتی میں ہمارے محافظ بھی ہیں اور آپ ہمارے مہمان بھی ہیں پی آر سی کی ایک ہسٹری ہے اور میری بڑی خواہش ہے کہ جس طرح پاک فوج کے ساتھ پورے پاکستانی قوم کے دل دھڑکتے ہیں تو انشاءاللہ یہ رشتہ مزید مضبوط ہو اور ابھی جب یہ درخواستہ چل رہا تھا تو میں نے آپ کو ایک بات کی میں پشتوں میں بات کروں گا اگر آپ کو سمجھ آتی ہے تو میں پھر اس کو آگے لے کے چلتا ہوں کہ جب یہاں پہ ہمارے ان بچوں نے ایک خاکہ پیش کیا کشمیر کی آزادی کے حوالے سے چیاری داو ہے چیار بھولا ہے دا وطن نے پارا چکم دے خپل زن خوڑا ہے تو دا جذبہ صرف پتاک فوج کے نا ندے دھرتے بہر یا بچی کے نا اور من کا آزاد کشمیر آزاد دے نگا اللہ تعالیٰ نا پس پدی کې د ټولو زیاته قرباني چې دا زما د قبایل پښتنو زمونږ د دې سیمې د خلکو ده چې هغوی خپل زوړ ټوپک راواغست خویندو خپلو ورونو له او میندو خپلو زامنو له ټوپک ورکړ لاړه او ورته یې دا وویل چې لاشه چې تر څو پورې د کشمیر دا پاکه خاوره د هندوستان د پوځ د دې غلطو د ناپاکو قدمونو نه پاکه کړې نه موږ له واپس نه راځي انشاءالله پاکستان خبر راشی نو بیا نسوک نشنلی نا پیپلی او نا پاکی مسلم لی گئی او نا تیلی کنسا پاکی بیا کون سی پاکستان نو دلتا کزو او آخر او تا بیانین دی ما شمان اخو خاکب دی ما شمان اخو خاکب بیشن اخو ما غریشان پس پر گولی گئی چی زمان با سمودا مخ کے پا گوادر کے زمان با
جنیوی یو کمانو شید شو زدہ ہو فاتحی او دا دعانت دتار مڑا کیسا زدہ ہو فاتحی دا ہری پورتا لارم داغوی دا والد صاحب سر اناستم داغوی دو دری زامن نورم ناستم دا فاتحی دعا چی مشوا نماتے آگا والد صاحب ہوئی ما سره د همدردیو کا ما ته وای و چې ډېر خپل باغ وو باغ کې ډېر خپل ګلونه وو یو ډېر خوبصورت باغ تا اوس می ګلدسته ته خوبصورت پھول لگے وي تھے او الله تعالی په دې ګلونو کې ګل خوښ شو او ګل زما زو هغه زما دا زوی چې په پاکستان باندې قربان شو ما ته یې دا مخامخ یو بل دا زوی مې په پاک فوج کې د دامو ته حاضروم انشاءاللہ اللہ دی زمون پا دی خورا با دی خوشحالی را بلی اللہ دی امن را بلی مون دی اللہ تعالی دی اشان یا بل سر سنے پیسی دی اوزے کی اے اللہ تعالی دی مون بسیت را دی دا خوشحالی را بلی سنے پیسی دی اوزے کی